الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على حبيبه أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض بخمسين ألف سنة. رواه مسلم، أو كما قال رسول الله وصدق رسول الله المصطفى الكريم عليه أفضل الصلاة والتسليم. دنګینې الغه است اسلامي تلویزیون درنو لیدونکو، موږ د ژوند لارې په پروګرام کې نن ستاسو خدمت حاضر شوي یو. د همدې برنامې سره چې توکل پر الله تر ټولو شهانو عمده دی، او باید انسان په هر کار کې د الله تعالی جل جلاله باندې توکل ولري، او توکل د ټولو شهانو کلی ده، او هیڅوک نسی کولای چې په مقابل کې د توکل ودریږي او مقاومت وکړي. الله تعالی فرمایي: ومن یتوکل علی الله فهو حسبه. هر څوک چې پر الله تعالی جل جلاله باندې توکل وکړي، الله تعالی یې بس دی او هغه د ده دپاره کفایت کوي. خو نن ورځ موږ زما عزیزانو زما ورونو په یو داسې مسله کې واقع شوي یو چې یو شائعه او یو واقعي شائعه ده چې دا د کرونا مرض دی او د ټوله جهان لمنې نیولې ده، او اکثره خلق د تشویش څخه نه جوړې سوي دي، او څوک بیا دودې بیا باقي کوي چې دا هیڅ نه مني چې دا خبره نسته، او یا دا خبره درواغ ده، او یا زه په دې باندې بندوازي نه لرم. د اسلام شریعت د هر څه لپاره بنا ایښې ده. دا یو داسې تازه کار نه دی چې دا نن پیښ شوی دی. د اسلام او د جهان په ټوله پړاوونو کې، په ټوله اوقاتو کې داسې بحثونه او داسې وقایع او داسې حوادث ډیر پیښ شوي دي چې حتی په اسلام کې دا وختونه راغلي دي چې وبا راغلی ده، په سلګونو خلک یې د ځانه سره بیولی دي، او طاعون راغلی دی، توره تبه راغلې ده، او همدارنګه سیلونه راغلی دي. داسې واقعې راغلی دي چې هغه د انسانانو د مرګ سبب ګرځېدلی دي. زموږ غورا او معلومداره سپین شریعت په هغه کې چوپه خوله نه دی پاته، او الله تعالی جل وعلا شانه دا ټول شهان د شریعت په محور کې راویستلی دي، او هغه مسائل چې په دې باره کې انسان باید څه وکړي، کومه لاره اختیار کړي، چارواکي څه وکړي، علماوي څه وکړي، خطبه څه وکړي، عامه خلک څه وکړي، شاګردان د مدرسو باید څه وکړي، دوکانداران د دوکانو باید څه وکړي، تاجران څه باید وکړي، عمومي خلک په دې باره کې باید څه تصمیم ونیسي، او یا څه کړنلاره غوره کړي. دا به ټوله د اسلام او دین د شریعت په هنداره کې بیان کړی شي. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم، سلامت باشیم. بفرماییم کی و از کجا صحبت میکنیم؟ سهر از مزیره. بفرماییم. این نماز تحییه الوضو قبل از نماز ها فرق خونده میشه؟ نماز چی؟ تحییه الوضو. تحییه الوضو قبل از نماز؟ بله. شما بیننده باشیم، به شما جواب میدم. سلام. مطلب می داو چې په
پدی باره کی دوا مذهب دی او هر مذهب زانت دلائل لري او هر مذهب زانت ائمه او مجتهدین لري چې پدی بارو کی د دې حکم څخه استفاده کړي. زینی د دې لپاره زینی خلک داسې دي چې وایي هیڅ مرض پر هیچ چا تاثیر نه کوي، الله یې موثر دی. بالی سلام علیکم. شکر دی، خیر خیریت دی. څوک او د کوم ځای تماس نیولی؟ وفرمایه. خلق سوای وای دا درد څه سوای دی؟ وای کثر کثیران تر هغه مسلمانان ته نه راغره. اشه خبره ده، شه خبره ده. ان شاء الله زه په دې باره کې دغه دی گویا يم باس کوم. کله دغه باس څخه ان شاء الله ولزم تاسو استفاده وکړ شو، کنه بیا به تاسو ته تنها جواب هم درکم. خیر وشي. پر دوار سرگو الله دې ټول د خپل په حفاظت کې وساتي. اوس نورال ودی ځای ته چې ځینې علمای ودی ته تللي دي چې هیڅ شی پر خپل سر تاثیر نه کوي، هیڅ شی پر هیچا باندې تاثیر نه کوي. مؤثر د دې ټولو شانو خدای دی. اجل د الله په لاس کې دی، مرګ د الله په لاس کې دی، وقت د مرګ د الله په لاس کې دی. حتی اسرائیل علیه السلام چې د مرګ او د انسان د نفس او د اجل او دا د عجل ملکه ده، دا ملک الموت ده، مرگ ملکه ده، دا غیر پلاس که دا د مرگ اختیار نسته. یعنی که غیر ملکی تام علا تلا جل جلاله هو نوائی چه تپلانه ها دی عجل رسیده لی مده که غیر نسی و جلی مگر بیا تجدیدن دا الله سخی جازه و غاری چه الله دا دی سری عجل چه تاما ترا کرده تر پلانه مدی پوری ده. نو ننزه پا دی موضوع پیمه چه داغه نپاس واخلمه، آیا الله نفس یې واخلمه که وانخلمه؟ لا د هغه په اختیار کې نه دی. دا نورې ملکې خو بلکل په خبرې نه دي، بل څوک د هیڅ څوک د چا په مرګ خبر نه دی. ولې دا مرګ یو داسې پدیده ده چې هیڅ څوک نه دی خبر چې زه چیرې مرمه. وما تدري نفس ماذا تکذب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. نه هیڅ نفس په دې خبر دی، نه هیڅ انسان ژوندی په دې خبر دی چې سبا به څه کومه، سبا څه کیږي. په سبا هیڅوک نه دی خبر. او همدارنګه وما تدري نفس بأي أرض تموت، او هیڅوک نه دی خبر چې زه به چیرې مرمه. دا ما مرګ به هم چیرې او هم کله، دواړه، هم د نگاه څخه د زمان، هم د نگاه څخه د مکان. یعنی نه مکان خبر دی نه زمان، نه په زمان انسان خبر دی نه په مکان چې په کوم ځای کې مري او څنګه مري او کله مري. نو دغه کسان یا دغه مذهب چې ودې لارې ته ورغلی دی چې وایي هیڅ شی د هیچ چا په لاس کې نه دی، هیڅ مرض کوشنده نه دی، هیڅ مرض وژونکی نه دی، دا تاثیر چې پکښې ایښی دی هم الله پکښې ایښی دی. بېله الله بل هیڅوک نسی کولای چې د چا د مرګ پر من صادر کړي. بلی وعلیکم السلام. صدای شما پایینه، براتر صحبت کنیم. کی هستیم برادر گل؟ خوب بفرمایم عرش جان. بفرمایم. میگه پیش آقا صاحبا نریم که نامحرمه؟ نه نه، آقا تر مطال من پیش آقا تا آقا تا که بری من نامحرمه تا سفر در سفر من دیخونی میکنه. خب دیوم از این هم که از همین دیدی که میده دیدی به نیر بزید کنه چی معنی داره؟ خوب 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 گپیه. امی بیننده باشین، دیگه سوالی داریم براری گل؟ آمی همی سوال مستم از شما بکنم. شما بیننده برنامه باشیم، ایشالا به شما جواب میدم. سلامت باشیم عرش جان. سلام علیکم.
دغه کسان چې وای ټول شی د الله په اختیار کې دی، دا فرمای د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک حدیث دی او هغه وای یو خدا وای چې الله تعالی جل جلاله کتب الله مقادیر الخلائق، الله نوشته کړی دی مقدار د ټولو خلائقو، قبل ان یخلق السماوات والارض، مخکې تر دې چې اسمانونه او مځکې پیدا کی، بخمسین الف سنه، پنځوس زره کاله تر مخ چې دا مځکې او اسمانونه نه و پیدا کړي، وکان عرشه علی الماء، د اعلی عرش پر اوبو ایښی و، د اعلی عرش یعنی استولای پر اوبو درلوده، نه مځکه و نه اسمان، هیڅ شی نه و. الله خدا سی قدیم ذات دی چې د هغه موجودیت هیچ چاته نه دی معلوم چې الله کله و، دغسی و تر ازله و، په ازل کې و، او هیچ چاته نه دی معلوم چې په کم وخت کې و، په کم وخت کې نه و، او تر ابده به وي. یعنی الله موجود و، الله سته. نو الله تعالی جل جلاله مخکې تر دې چې به د مځکې او آسمانونه پیدا کړي، پنځو زره کاله مخکې د ټولو انسانانو مقادیر، د ټولو ارزاق، د ټولو آجال دا لیکلی و. بلی، سلام علیکم. بلی، سلام علیکم. بفرمایم کی و از کجا صحبت میکنی؟ از ایران به تماس شدم. میگم هر سوالی داشتم ایلی سرگمی من از مشکلی دارم اینه هر چی دعا میکنم دعا متبولیم که بفرمایم دعایی هست که آدم بکنه دعا آدم خدوشه. چرا دعاها همگی مستجاب و دعایی به پیش خداوند؟ خداوند میگه که ادعونی استجیب لکم، شما دعا کنی ما اجابت میکنم. حتما شرایط دعا بر جانیه، اگر شرایط دعا بر جا شوه، به شرطی که خدا گفته آدم دعا کنه یا بعد از نماز دعا کنه، این امکان نداره که قبول نشه. چرا؟ خدا وعده کرده که ما قبول میکنم. دیگه سوالی هم داریم ایشا. شما بیننده برنامه باشیم، انشاءالله که نوبت به شما رسید، ما به شما انشاءالله ولنده یک دعای تعلیم میدونم. السلام علیکم و رحمت الله. خب، نو الله تعالی مخکې تر دې چې انسان پیدا کی، مخکې تر دې چې جهان پیدا کی، مخکې تر دې چې اسمان پیدا کی، مخکې تر دې چې دا مځکه پیدا کی، الله تعالی د ټولو انسانانو مقدار د عمر، مقدار د رزق، مقدار د سعادت او د شقاوت، چې دا انسان نیک دی، دا انسان بد دی، او همدارنګه دا لیکلی دی چې دا انسان به دوزخی وي او که به جنتی وي. دا ټوله مخکې لیکل سوی دي. دا چې مخکې لیکل سوی دي، دا حدیث مسلم رحمت الله علیه چې یو د صحاح ستو څخه دی، دا حدیث روایت کړی دی. په بل حدیث مبارک کې ابو هریره صاحب راغی چې یا رسول الله، زه توان د کوژدې هم نه لرم او ښځه هم نسم کولای، نو ماته اجازه راکړه چې زه ځان خسی کړم. خسه هغه ده چې د مردی څخه سړی ځان واچوي. نو حضرت فخر موجودات صلی الله علیه و سلام ورته فرمایله چې یا ابا هریره، قد جف القلم بما انت لاق، قلم پر دې وچ سوی دی د هغه شي سره چې ته ملاقی، یعنی هغه شی چې ستا و مخ ته راځي، هغه کار چې ته کوي، هغه کار چې ته انجاموي، هغه سفر ته چې ته ځي، هغه شی چې ته خوري، هغه لمونځ چې ته کوي، هغه ښه کار چې کوي، خدای نخواسته که یا بد کار کوي، پر دې ټولو باندې قلم بالا وچ سوی دی. یعنی دا ټوله په قلم کې په ازل کې لیکل سوی دي پر تا باندې. نو ته پر دغه باندې خپل ځان خسی که، یعنی معنا یې دا ده چې ستا دپاره چې هر شی الله لازم لیدلی وه، او ستا دپاره چې هر شی الله تعالی په ازل کې لیکلی وه، هغه ستا د سرنوشت څخه نه لیرې کیږي، هغه به هرو مرو ته وینې، هغه به خامخا ستا و مخ ته راځي، او ته د هغو څخه نسی خطا کیدلی. او بل رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې د دې ان الله عز وجل فرغ الی کل عبد من خلقه من خمس، الله تعالی فارغ سوی دی،
یعنی دای نغواری چی نن دیده ده سرنویش تعین که ده انسان ده سرنویشتون ده انسان یا ده قلم ده انسان یا ده قدم ده انسان یا ده تقدیر ده انسان ده مخ که لیکل سوی دی ده پینزو سیانو سخه الله پاریغه ده چی او سینه لیکی من اجاله و عمله و مضجعه و اثره و رزقه الله تعالی د یو انسان د پاره چې عجل تا کړی دی په هغه کې یوه ذره په هغه کې مقدار د یو مسقال هم یا د یوه ذرې هم تفاوت نه راځي په اذا جاء اجلهم لا یستقدمون ساعتا ولا یستاخرون نه یو ساعت مخکې کیږي نه یو ساعت وروسته کیږي د هغه اجل لیکل سوی دی چې پلانی سړی په پلانی مرض په پلانی وخت کې مري دا یو د عمل انسان مسلمان دوغونی لمونځونه کوي دوغونی روژې نیسي دوغونی زکات ورکوي دوغونی حسنات کوي دوغونی تسبیحات وایي دوغونی قرآن عظیم الشان تلاوتوي دا ټول اعمال او کثیرې بعد اعمال هم خدای تعالی جل جلاله په عملنامه کې ورلیکلي وه هغه به هم هرو مرو خدای نخواسته هغه به هم انجاموي و مزجعه انسان چیری بیدیر چیری سکونت کوي دده مسکن دده کور که تنگ کور وي که پراخه کور وي که قیمتي کور وي که بې قیمته کور وي که سارایي کور وي که ښاري کور وي دا الله تعالی جل جلاله ورته لیکلی دی دا په ازل کې لیکل سوی دی پلانی به په سارا کې ژوند کوي کور به نه لري بیا به سارایي خښتنۍ کور پیدا کوي بیا به دغه کور انتقال کوي بیا به پوخ کور جوړوي بیا به هغه کور کې هغه کور بیا تنګ وي هغه به اهلي شوي یا بې خرڅوي یو ښه پراخه کور به اخلي دا ټوله کړاوونه چې پر انسان راځي انسان د بېکورۍ څخه و کور ته رسېږي یا د کوره څخه و بېکورۍ ته رسېږي دا د انسان مزجع د انسان مسکن دا په ازل کې لیکل سوی دی دا هیڅ تبدیل و تاخیر او تغییر نه لري د انسان حرکت انسان به څه کوي چیرې به ځي چیرې به سفر کوي په کم سیاحت باندې به روانیږي په کم ځای کې به ساکن پاتیږي دا ټوله په ازل کې لیکلي دي او د انسان رزق انسان تر کومې اندازې پورې تر کومې اندازې روزي الله ورته په برخه کړې ده تر کومې اندازې روزي پراخه ده تر کومې اندازې روزي تنګیږي تر کومې اندازې رزق ډېر دی تر کومې اندازې رزق کم دی دا یو حدیث دی خدا څلور شان د مور په ناس کې چی دا دوی فرښتې چې په راسته او چپه اوږو باندې د انسان ناستې دي دا دوی ملکي دی ته کرامن کاتبین وایي دا مکرمې معظمې مشرفې ملکې دي چې یوه په راسته اوږه د انسان ناسته ده دا نیکی نوشته کوي یا پر چپه اوږه د انسان ناسته ده دا بدی نوشته کوي د انسان د مور په ناس کې چې د څلورو میاشتو سو علوقې وسو حیات الله ورکوي په دغه وخت کې دغه ملکې موظفې دا الله ته ووایي یا الله دا دی اوس دا جوړیږي د دې اجل څه وخت دا مړ کیږي څونه اجل دی الله وایي نوشته یې که اجل یې دوغوین دی ولې ما دا 5000 کاله مخکې تر دې چې زه اسمانونو مځکې پیدا کړم هم لیکلي دي دا الله وایي زما په یاد دي اما تاسې نه واست هلته دا د دې اجل ما په طور د مثال 80 کاله 70 کاله 50 کاله 50 کاله 40 کاله 40 کاله یوه میاشت یوه ورځ داسې انسانانه پیدا سوي دي چې تپل دی دغه ورځ پیدا شي ماښام مړ شي بعضې دي چې تر 100 کالو ورسېږي بعضې دي عمرونه کلونه عمر پر تېرېږي دا اجل دستي دا ملکه لیکي دا د مور په نس کې دا اجل لیکل کیږي چې دا یو ساعت یعنی یوه دقیقه یا یوه ثانیه تغییر و تبدیل نه لري او بل بیا پوښتنه کوي یا الله غني ولیکم که فقیر الله ورته وایي چې یا یې غني ولیکه یا یې فقیر ولیکه هغه شی چې الله ورته خوښ کړی دی که غني ووایي غني ولیکه که فقیر ووایي فقیر ولیکه بلې وروره څوک یې او د کوم ځای تماس نیول بله و علیکم السلام بفرمایم از کجا و اسم شما بفرمایید سید دختر برادر از دو دفیر مرخی کرده به ظلم و به تعبه و زدان و کرنس با میشستم یه مورد کیر مرخی کنه و به جمیر از سیرم دختر به مدرسکی نمی کنم ای به زور بدون رضای دختر ارمخی کرده ها؟
ولی هم در بود بزرگ درسته نفته به شو بود در دست مرتبه با بود و با باقی خوب چند وقتی بود دختر به ازا بود با پس بیوم از دختر به دولت که به از کن قلدی هم داره میگه مشینه بکنه خود خوار کنه. خوب خب شما بیننده باشین، انشالله به شما جواب میدم بخیر. دیگه سوالی داریم بفرمایید، مگنی خداوند شما خیر بده. سلام علیکم. سلام علیکم. اوس نو بل حدیث کې داسې راځي چې رسول الله صلی الله علیه مبارک ته دغه سیمرزو په وخت کې دا ویلي چې لا عدوا ولا طیاره ولا هامه ولا سفره. نه عدواسه، عدوا دغه مؤثریت ساری بودن چې دا مرض ساری دی، دا مرض تجاوز کی دی و حالت او بل حالت او فرمایه دی ته وای عدوا. عدوا وجود نه لري، یعنی عدوا روشته نه ده، یعنی دا سرایت نسته. د دې دا معنا ورکوو دې ته. او ولا طیاره، طیاره دا ده چې یو څوک ځي پر یو خوا باندې سفر کوي. بعضې مرغان دی چې که مخ ته والبتل وایي دا په دې باندې نیکپالي کوي، وایي دا ښه دی، دا چې مې مخ ته راغی نو دا مرغه ښه مرغه دی. مثلا باشا یې مخ ته راله، سپینه باشا، یا مثلا زرکه مخ ته راله، یا کوتره مخ ته راله. بلی و سلام علیکم برادر ګل، وفرمای وروره. اره مالی سر وفرمای وروره، څوک یو د کوم ځای تماس نیولی دی؟ څه سوال لري؟ دغه ما یو مشکل در باندې مو دا مریضي چې راغلې ده څه رقم دی؟ وایي مسلمانان نه وژني، فقط کافران وژني. ډېر ښه خبره یې کړې ده وروره. خدا د اوس په دا باره کې لګیا یم بحث کوم انشاءالله. ته بیننده اوسه، زه به تا ته په دې باره کې تفصیل هم درکړم انشاءالله. صحیح ده، صحیح ده. خدای دې ودره. ښه، نو وینه عدواسه یعنی دا مرض ساری نسی ګرځېدلی، مرض متعدي نسی ګرځېدلی. دا یو. ولا طیاره، طیاره هم نسته. طیاره دا ده چې سړی با یو خوا ته سفر کوي، د کوره وځي، که پلانې مرغه ولیدی هغه ښه دی، که پلانې مرغه ولیدی هغه بد دی. بلې سلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک او د کوم ځای تماس نیولی ورور؟ ښه. او بل ولا هامه، هامه هم نسته. هامه او ولا سفره، سفره هم نسته. څوک وایي چې دا په سفر کې کار مه کوئ؟ ولې رسول الله اسلام په سفر کې مریض سوی دی، یعنې د سفر په میاشت کې مریض سوی دی او په ربیع الاول کې وفات سوی دی. دا خبره دا کسان کوي چې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک څخه دا حدیث لري، وایي هیڅ شی تاثیر نه لري. او بله ډله بیا وایي چې یا تاثیر لري، تاثیر لري، خو تاثیر الله پکې ایښی دی. دا نه ده چې په خپله دا مرض مؤثر دی، په خپله دا مرض به سړي ته سرعیت کوي، په خپله دا مرض سړی وژني. یا الله په دې مرض کې تاثیر ایښی دی. ته تر یو حده لکه اور داسې اجتناب ورڅخه وکړه. اور دی هر څوک نه سوځي زما وروره، اور دی بل کړی دی، دی برق دی، جوړ کړی دی، دی هغه استفاده ورڅخه کوي. نو ته نه کوې چې زه دا برق ته لاس وروم، ما دا برق نه نیسي. دا خبره نادرسته ده، دا خبره غلطه ده، دا خبره جهالت دی. مرض دی الله تعالی جل جلاله خپور کړی دی. داسې حیوانات موږ لرو، داسې حشرات لرو لکه ملخ، پر دې لاس یې کښېږده، دوه ساعته دې پر لاس ایښی وي، ضرر نه در رسوي، بیا ته یې کښېږده پر مځکه. او داسې حشرات بیا لرو لکه لړم، لکه عقرب، دا پر لاس کښېږده، دستي دې پر لاس باندې شلوي او دستي خپل نیش تر جګوي او په زهرو دې مبتلا کوي. الله تعالی هم په دې مرضو کې داسې یو خاصیت ایښی دی، الله پکښې ایښی دی. که الله وغواړي دغه مرض د انسان و بل انسان ته سرایت کوي، که الله ونه غواړي دغه مرض و بل انسان ته سرایت نه کوي. په دې کې موږ د جزام مرض درو. جزام دا ګرګۍ ته وایي ورور. ګرګۍ مرض دی. رسول صلی الله علیه وسلم مبارک وایي فری من الجزام، په یو روایت کې راځي فری من المجزوم، د مجزوم سړي څخه چې هغه د جزام په مرض اخته وي. بلی، چې هغه د جزام یو دا د ګرګۍ په مرض اخته وي، وایي د هغه څخه داسې فرار وکړه لکه څنګه چې
دمزری څخه فرار کوي، یعنی دمزری څخه چې سړی زری وویني دمزری په لیدو سره سړی بیریږي نو ځغلي. بلی سلام علیکم. سلام علیکم. وعلیکم السلام. و فرمایه څوک به درڅخه وړي؟ ښه، خاوند دې به درڅخه وړي. ته څه کوې؟ که څه وکړې بده خو به نه وي. ښه دا ولاړې، خو په هر حال ما په ګمان دا وویلې چې میړه مې بد راڅه وړي، که زه تعویز وکړم دا خو بده نه وي. که یا زه څه وکړم ونه پوهېدلم، که بیا تکرار کړي خپل خبره خو ښه ده. خو په هر حال موږ خپل ځان ته موضوع لرو، او زموږ موضوع دا ده چې د جزام یعنی د ګرګۍ څخه تښته وکړي. او بل دا د دغه جلوګیري دپاره رسول صلی الله علیه وسلم مبارک وایي: لا یوریدن زعاهت علی مسح، نه دي واردیږي خاوند د یو آهې د یو مرض، یو څوک یو ساري مرض د ځان سره ولري، یا په یو بد زکام باندې اخته وي، یا په یو سیاخوپي او په توره غاړه اخته وي، یا یو د سیل مرض ولري، او یا طاعون و وبا ورسره وي، دا دې بیا هغه جوړو کسانو ته نه وردي چې هغه یې په دې مرض باندې مبتلا کړي. او پر دې یې تایید هم کړی دی: لا یوریدن زعاهة علی مسح، دا دې نه ورځي. او بل داسې ویلي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم: د سقیپو یو وفد یو لشکر راغی د رسول علیه السلام دیدن ته. رسول علیه السلام په غذا کې دی، پر دشت باندې یو ځای ناست دی. د سقیپیانو لشکر راغی، دا چې راغی دلیرو یې ورته غږ کړه چې یا رسول الله، دا پلانۍ سړی په موږ کې غواړي ستا سره بیعت وکړي. بیعت دا دی چې د رسول علیه السلام سره یو بل صحابي راولاړ سي، دا لاس ورکړي، دا لاس ته بیعت وایي، پر ایمان، پر لمانځه، پر روژې، پر دې باندې د الله سره تعهد کوي. بلې سلام علیکم. بلې وعلیکم السلام. ورور څوک او د کوم ځای دې تماس نیولی؟ نوکې د موبایل څخه لیرې سه، د تلویزیون څخه یې نوکې لیرې سه، غږ دې قط وصل کېږي. بلې وخیر. ول دغه سړی راځي ستا سره غواړي بیعت وکړي، وایم بیعت دا دی چې یو صحابي راولاړیږي د رسول علیه السلام سره، پر ایمان، پر تقوا، پر جهاد او د ګناه پر نه کولو باندې تعهد کوي، او رسول علیه السلام مبارک یې مني، دې ته وایي بیعت. نو چون دغه سړی ګرګې درلودل، د جزام مرض یې درلودی، نو هغه سړی چې دا خبر ورسره وایي رسول علیه السلام ته، ول دغه پلانې سړی غواړي ستا سره بیعت وکړي، د مبارک تلیر ورته وویلي چې انا قد بایعنا کفرج، انا قد بایعنا کفرج، ما ستا سره بیعت وکړي. بس درسته ده، تا چې د الله سره پر دغه شیانو باندې بیعت کړی دی او ایمان دې راوړی دی، ما قبول کړی دا ستا ایمان، ګوا ما ستا سره بیعت وکړي، کنی لاس یې نه ورکړی. دا حدیث هم مسلم شریف روایت کړی دی چې باید یو جوړ سړی و د ناجوړي ودیدن ته ورنسي، هغه سي ناجوړي چې هغه په ساري مرض باندې مبتلا وي. ما وختي درته وویل چې سرایات مرض نه کوي، د دې معنی دا نه ده چې مرض ساري نسته، ساري مرضونه ډیر دي، خو دا طبیعت الله په خپل پر طبیعت باندې نه کوي، خپله دا مرض دا طبیعت نه لري، الله دا طبیعت پکښې ایښی دی. که الله وغواړي د پلاني مرض و پلاني کس ته سرایات وکړي، هغه یې کوي، او که وغواړي چې سرایت ونه کړي نه کوي. دا به تاسو ته ډېره پېښه سوې وي زما ورونو، چې په یو کور کې شری راسي، په یو کور کې کوی راسي، په یو کور کې توره غاړه راسي، هلته څلور پنځه شپږ هلوکان وي، په دا یوه کهول کې موجود وي، یو شری ونیسي، بل یې ونیسي، درېیم یې ونیسي، څلورم یې ونیسي، اما یو دوه کسان بیا پکښې ونه نیسي. په دا یوه کور کې زندګي کوي، پر یوه کاسه سره ناست دي، پر یوه سرخان ډوډۍ خوري، په یوه ځای کې بیدیږي، اما سرایت نه ورته کوي.
دا دا نه معنی چې دا مرض ساری نه دی، یا مرض ساری دی خو الله دا سرایت په دې مرض کې ایښی دی. دا د الله په اراده کې په خپل طبیعت باندې مرض سرایت نسی کولی. نو اوس بلور رسول صلی الله علیه وسلم مبارک هم داسې کړي دي او هم هاسې کړي دي. بلور بیا داسې سي چې رسول الله اسلام مبارک یو د جزام خاوند چې هغه د جزام په مرض باندې مبتلا و تر لاسې نیولی دی، د ځان د سره کښېنولی دی او ډوډۍ ورسره خوړلې ده او ویلی دی بسم الله ثقة بالله وتوكلا عليه. بلی بلی وفرمای ورور څوک یې؟ وفرمای وفرمای یو خور می ده، یو خور می ده، ما ورور چی و برسانی تیر سلم کار دو ده دری ده ده مخی کرب که بزور ده وار کرب ده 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 اوش می ده ناوالی ده خپل کور ده میره آوالی و ده ما ورور غور ده جا ده زمان کور یوسی ده بزور وار که اوش ده چه وقی ده کار بسنگ بس ما خوری ته ده برنامه وینه انشالله زه ده سی شروع کوم ساسو په جوابو باندې جوابونه مو د ټولو جوابونه در کوم دغه ما برنامه ګوره زه جواب در کوم ساده خبري هغه سړي چې تر مخه هم د مخې خبره وکړله نسي کولی سمه ده سمه ده سمه ده خیر خدای دې ولره سلامته وسې بل سوال خو به نه لري سلامت پر دواړو سترګو سلامت هر څه دی. نو رسول علیه السلام هغه سړی ګرګۍ یې درلوده راویسې ځان سره کښېنوئ په ډوډۍ باندې ډوډۍ ورسره وخوړله او دا بسم الله یې وویلې چې کل بسم الله کل بسم الله ثقة بالله یعنی د الله په نامه زه دا بسم الله وایم او ثقت او زما اعتماد پر خدای دی او توکل مې پر الله دی. د دې نامه سره د الله هیڅ شی بیا تاثیر نه کوي. الله فرمایي دا یو قدسي حدیث دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک به حتما دا ویل بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. په نامه د خدای مې شروع کړې ده، هغه سي خدای چې لا یادورو ما اسمه شیون چې ضرر نسی رسولی د ده د نامه سره بل شی، یعنی د ده نوم چې واخیسته سو بیا هیڅ شی موزر نه واقع کیږي. لا یادورو ما اسمه شی د ده د نامه سره بیا بل هیڅ شی ضرر و چاته نسی رسولی و هو السمیع العلیم. او خدای هم داسې خدای دی چې نه بیدیږي او نه جهالت لري او نه هم ناشنوایی لري، همیشه یې اوري، همیشه وینی، همیشه په هر شی باندې عالم دی. نو اوس ورونو رالو ودې ځای ته چې هر هغه څوک چې د دې کرونا د مرضه یا د وبا د مرضه یا د ګرګۍ د مرضه یا د سیل د مرضه اجتناب کوي هغه هم ځان ته دلیل لري ښه کار کوي. اجتناب دی وکي، اجتناب دی وکي، اجتناب راغلی دی. رسول الله اسلام مبارک پخپله دغه اجتناب کړی دی، دا ځان ساتنه یې کړې ده. او بل چا ته حتی صحابي ته ویلي چې لیرې ودرېږه، ما ستا سره بیعت وکړي بس، یعنی لاس نه غواړي چې رایه کړي. او بل یې دا ویلي دي چې بیا یې څوک د ځانه سره کښېنوي او بیا ډوډۍ ورسره وخوړل، دا یې هم کړي دي. نو اوس توفیق په مابین کې د دې دوو حادثو او د دې دوو روایتو دا دی چې د هغه چا دپاره طیبي رحمت الله علیه وایي، وایي دا ارشاد دی او رخصت ده د نبي علیه السلام دخوا لمن لم یکن له درجة التوکل یعنی رای الاسباب، څوک چې متوکل دی هغه بندوازی هم نه لري، هغه د مرض سره هم بدیږي، د مرض سره هم خبرې کوي، د مرض سره هم لاس ورکوي، هیڅ باک هم نه لري او پر الله توکل دی. وایي الله چې ستا اراده نه تللې، زړه یې دونی قوي دی چې هیڅ د مرض ته توجه نه کوي. داسې هم کېدلی چې رسول الله سلام دغسې کړي دي، ولې دا سړی د ځان سره پر کاسه کښېنوئ، یو ځای دواړو په یوه کاسه کې لاس داخل کوي. او بیا هغه څوک چې توکل یې کم وي د اسبابو څخه کار اخلي، بیا دغه دپاره هم هغه دی چې رسول الله سلام ویلي چې د جزامه څخه د ګرګۍ څخه پرار وکړه لکه څنګه چې د زمري څخه یې کوي. او بل یو جوړ سړی دی، یو ناجوړی سړی دی، یو په مرض مبتلا سړی دی، د جوړ سړي څخه نه راځي. نو دا د شریعت یو تحقیق و چې الله تعالی هم ولي د توفیق دی
مرقات المفاتيح شارح مشكات المصابيح صفحه 394 مولا علي قاري رحمة الله عليه د مشکات شریف شرحه ده په دې کې د دغه بحث په ټول سره د دې بحث څېړنه سوې ده کولای سي علماوي چې هغه یې مطالعه کړي او دا نور کسان پر دغه توکل وکړي که چیرې توکل کوي خو د دې مرض څخه دې وبیریږي دا یې نه معنی چې بلانو کار هم پریږدي او خدای یې هم هیر سي بنده یې هم هیر سي تجارت یې هم هیر سي دوکانداري یې هم هیر سي او دا توصیه و ټولو مسلمانانو ته ده چې په دغه وختو کې صدقه وکړي چې صدقه رد د بلا ده صدقه انسان د بدوی څخه منع کوي صدقه په هر قریه کې چې راسي اویا بلاوې خدای د هغه قریه څخه د هغه کلي څخه د هغه ښار څخه د هغه ناحیې څخه ورکوي یکی از برادرها پرسند کردند که چې نماز تحیه وضو یعنی قبل از نماز صحیح بعد از نماز بله قبل از نماز که هنوز نماز نخوانده ای وضو گرفتی تازه حتی که اعضای تو تر باشه باید همو دو رکعت نماز تحیه را ادا کنی. دیگر یک خواهری ما به نام حبیبه جان بوده گفتن که به مسافر رو تو دعا وکه او دای ویره چی آیا داغ مرض علاوه کافران تو ورکره و مسلمانان تی نده ورکره یا دا خبر رشته ده که درواغ ده خوریا دا خبر درواغ ده پدی معنا چې دغه مرض هم مسلمانان گرفتاره کوي او هم کافران ډیر مسلمانان پدی مرض گرفتاره سوی دي او وژلې دي حتی حضرت عبدالرحمن ابن عوف چې او جلیل القدر صحابي وو هغه دا وبا په مرض باندې وفات شو ډیر صحابه کرام ډیر اولیاء الله په یو داسې ساري مرضو باندې چې یا وبا وي او یا طاعون وي او یا توره تبه وي په دغه سي مرزو باندې مبتلا سوي دي او هغه د تعالی جل جلاله د غوزان اخیستی دي دا خاص د کافرانو دپاره نه دي دا د مسلمانانو دپاره هم راځي خو مسلمان هغه وقایه لري چې هغه دعاوې کوي دعا د انسان دپاره وقایه ده صدقه د انسان دپاره وقایه ده بیا کافر دعا او وقایه نه لري اوس دا یخ دی چې یخ راسي یا واوره راسي هم یې کافر ویني هم یې مسلمان ویني خو مسلمان او یا کافر هر دواړه یې ویني دا مرض هم دغسې دی اوس نو یو څوک د واورې دپاره لباس لري یو څوک د واورې دپاره بخاري لري یو څوک د واورې دپاره پرده لري یو څوک یې بیا نه لري نو اوس مسلمان د دې مرض دپاره وقایه لري چې هغه څه شی دی هغه د الله نوم دی بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم اني اعوذ بك من البرس والجزام والجنون ومن سيء الاسقام دا دعاوی چې انسان کوي بیا تاثیر نه پر کوي ارش جان وویلی چې دا خواره میرن پیش هغه صایبه خو خیره به هر حال کې یا محرم یا نیم محرم میرن برای تعلیم یا برای از اینکه زن در حجاب باشه و پیش آقا صایبه هم بره دورتر بیشنه آقا صایب او را از دست بالای سری و نگذاره ای تو تماسی فیزیکی نداشته باشه پروا نداره ولی دودی از نگاه شریعت درست نیه چرا حتی سوختن کاغذ روانی میگم کاغذایی که باطل میشه اینا سوختن و جایز نیه اینا ببره در یک جای دفن کنه چی جایی که تو به قص کاغذ بگیری و بروی چیز نوشته کنی اگر یک آیات و حدیثی نوشته میشه خو سوختن از اون جواز نداره و اگر چیزی دیگه نوشته میکنه و میسوزانه چه حاجت به سوختن همی دودی یا سوختن ای در شریعت نامده دیگه یک همشهره ما گفتن که برای ما دعا کنیم خدای تعالی جل جلاله دی و طول مریضانو ته و طول مستمندانو ته و طول بندیانو ته و طول هغه کسانو ته چې ضرورتونه لري الله تعالی جل جلاله دی ضرورتونه ورپوره کړي الله تعالی جل جلاله دی هغوی د دې مشکلاتو او د دې مصیبتو څخه خلاص کړي بلې خور او ورور دواړو راته وویلې یوه کاکاو که ورورو هغه هم راته وویلې چې نجلۍ د مخې کړې مو ده یار یې مخې کړې ده بیا اوس هغه هلته راځي نه وه د هغه څخه راغلې ده یا طلاق اخیستی دی یا میړه مړ دی خو په هر حال اوس بیا دا ورور غواړي چې هغه په زوره د ځان مخې کړي اصلا په شریعت کې د اسلام دا ده چې هیڅوک نه پر کونډه ښځه او نه پر پیلغه ښځه باندې چې هغه بالغه وي
دا قدرت نه لري که څه ورور وي که څه پلار وي که څه اکا وي، هر څوک چې وي دا قدرت نه پر لري چې بې له رضایته د ښځې هغه په نکاح باندې ورکړي. بیا مخی خو یو دای ناجایز او یو داسې بی برکت او بی حرمت او ناپایله معامله ده په نکاح کې چې رسول علیه السلام مبارک وایي چې لا شغار په اسلام، په اسلام کې مخی نسته. هغه وایي ته خپل خور راکه ماته زه به خپل خور درکم تاته، هغه وایي ته خپل لور راکه ماته دا زه به خپل لور درکم تاته. دغه مخی په مابین کې دا نسته، مګر د دوارو ولور کښې ښوول سي، د دوارو ولور کښې ښوول سي. هغه په دې معنا سعیده ورکوي و مسعود ته، حبیبه اخلي را ورکوي و حبیب ته. مثلا سعیده هم ځان ته ولور لري او حبیبه هم ځان ته ولور لري. دواړه دې دا خپل ولورونه ثابت کړي، هغه دې خپل ولور واخلي دې ته دې ورکړي، او دا خور دین خپل ولول واخی خپل ځان دې تسلیم کی. نو دغه دوی معاملې چې کیږي یا دا دوی معاملې چې په مابین کې د مخی راځي، دا باید ولور کښې ښوول سي. که ولور کښې نه ښوول سي، مهر کښې نه ښوول سي، دا نکاح په دغه باندې چې خپل خور مې درکړه خپل لور راکړه، خپل لور مې درکړه خپل خور راکړه، نه صحیح کېږي. شغار وایي په اسلام کې نستی. نو دا علماوې راولاړېږي، یو ولور په میان کېږدي، یو مهر په میان کېږدي. مار چې په منځ کې ښه شو، د مار خاوند هغه څوک ته چې هغه یا لور ده یا خور ده، هر څوک چې په نکاح ورکول کېږي مهر د هغې دی، باید هغه جانب مقابل مهر ودې ته ورتسلیم کړي. او دا چې یو څوک راولاړېږي په زوره، یو څوک چا ته وایي چې زه تا په بدل کې د یو ښځې چې هغه زه ځان ته راولمه، ځان ته یې مېرمن کومه، تا ورکوم هغه ته، هیڅ څوک دا کار نسي کولی. هم شریعت اسلام پر دې باندې ناطق دی، هم قانون او نظام پر دې باندې ناطق دی. بلی، سلام علیکم. بله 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 بفرمایی. خیر دیگه، خوارای گرامی، برادران گرامی، اولادای خدا نک زاریم تای کی بیه باکی کنه ای رادوی تلویزیون اسلامی در ای علمای کرام میشینه، در ای آیات و احادیث بیان میکنه، ای برنامه سبوکی موزیکی موسیقی نیه که جای آهنگ باشه، فقط هر تپلی که همی گستاخی میکنه ای نمایندگر و نماینده پامیل خود هستن، ادب و ارزش و انسانیت و عقلانیت در همو پامیل باید وجود داشته باشه که اطفال خود نگذاره در مقابل بزرگان چنین گستاخی را انجام بده. خب په هر حال زما ورونو او زما خوندو، په اسلام کې، په شریعت کې الله تعالی د انسان حافظ دی. بلی، سلام علیکم. په اسلام کې الله تعالی جل جلاله د ټولو خلکو حافظ دی، یحفظونه من امر الله له معقبات، د هر انسان دپاره الله تعالی جل جلاله معاقبي پرشتې، تعقیبي پرشتې راستولی دي چې د هغو تعقیب کوي، انسان د بلا او د احاتو څخه ساتي. مګر دا چې د الله اراده پر دې راغله چې انسان به په پلاني مرض مري، بیا د هغه دپاره هغه مرض الله تعالی جل جلاله تعینوي. بلی، خو په هر حال موږ دا وایو چې دو روز حذر کردنت از مرگ روا نیست، دو روز حذر کردنت از مرگ روا نیست. روزی که قضا است و روزی که قضا نیست، وای دوی ورځې دې د مرګ څخه مه بیریږ. په دوو ورځو کې، په هغه ورځ کې چې ستا قضا رسېدلې وي او په هغه ورځ کې چې ستا قضا نه وي رسېدلې. د دې معنا څه ده؟ روزی که قضا است کوشش نکند سود. که د اجل رسېدلی و او قضا دې رسېدلې وه، چې سل واره دا پوزبند په پزه کې، چې سل واره ځان په کور کې پټ کې، چې سل واره ځان د اجتماع و د مسجد و د جماعت و د امامت و د جمعې لیرې کې، خو بیا هم هغه مرګ تا ته رسېږي.
روزی که قضا است کوشش نکند سود. روزی که قضا نیست در او مرگ روانیست. به اورد چی دی قضا نیرسیدلی. به پاقه اورد مرگ نستنو خو مرگ تر مختر عجل نرازی. دو روز حذر کردنت از مرگ روانیست. روزی که قضا است و روزی که قضا نیست. روزی که قضا است کوشش نکند سود. روزی که قضا نیست در او مرگ روانیست. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.